پوری خبر او بابا گنی خبر افر ور پسی ور غلیم خو خدای خبر شا خدای خبر شا چې زړګی په کم زیارت باندې ګوتیږي چې دس پاغه کوم او کسان زما لګي زما اس جنگیر سره هم ډیر یاد کار کړی جنگیر د کمی پای اکټر دی چې شاید سره خو تاسو ډیر کار کړی شاید سنگ انسان دی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کتونکو د پښتونخوا په ستورو کې صابر جان تاسو په خدمت کې حاضر دی څنګه چې تاسو پته د پښتونخوا په ستورو کې هغه هنرمندان زرا غواړم چې د خوږ وطن پاکستان نوم روښانه کول کې خپل برخه کردار ته سره کوي یو ډیر تکړه هنرمند را سره ناست دی چې د تاکال سره تعلق دی او حبیب تاکالی نوم باندې مشهور دی چې فلم سټار دی او په سټیج باندې ډېرې ډرامې کړي دي او زه وایم چې هر یو کردار کې خپل ځان ازمو کړی دی او ښه سرخرو په هغه کردار کې هغې ځان ثابت کړی دی قدرمنو د هغې طرف ته ځم او سړی مشي ورته وایه السلام علیکم جی وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه اول زه ستا او ستا د چینل ډېره شکریا ادا کوم چې زه یې راغوښتم او مطلب ما نه انټرویو لی نو ستا هم ډېره مهرباني ډېر زیاته مهرباني خپل لنډ شان پیژندګلی وکړئ د ما ته خو پته تاکال ستاسو د نوم سره ډېر زیات تړلی دی خو لږه پیژندګلی وکړئ زه سرجی د کوس تاکال یم زما خپل نوم حبیب الله دی فلمی او ډرامو والا نوم زما حبیب تاکالی دی ول چې په دې نومونه راځي په دغه باندې هغې کې د الله نوم وي نو هغه به ځمکه باندې راتلې نو په هغه وجه باندې ما نوم بدل کړی او حبیب تاکالی مې خیر دا راته وایي چې حبیب تاکالی د ډرامو سره د کم وخت نه شوق ساتلو بیا دې طرف ته څنګه راغلو که چا راوستې ده شو خو زما د ډېر وخت نه و ولې چې ما به د بدر صاحب فلمونه کته او د بدر صاحب نه مطمئن وم او بیا زموږ د کلي یو پروډوسر و بلال خان نو هغه خپل فلمونه جوړول نو بس د هغه په ذریعه باندې زه دې پیټ ته راغلی یم او تر اوسه کار کوم درته وایي ته ړومبی خپل ډرامه درته یاد ده ړومبی ډرامه خو په دغه کې وه دا ویسیار والا کیسټ نو غټه کیمرا کې چې هغې کې به ډیټ کېده د هغې نوم و ادم خان او درخانه شاهزادګۍ او شاهزاده دا ډرامی او په غټو کیسټو کې به وي دا سی ډي میډي نه وه او دا سی ډي کې مطلب دی چې کار خو بیا راغې نه پس موږ درې څلور کاله پس کارونه شروع کړ خو سټار د موږ دا غټ کیسټ نه و خدر ته وایي چې نن سبا خو تاسو سلیماګانې نن سبا چې کوم حالات دي او خلک په هغې باندې هم ډېر زیات خفه دي خو مخکې چې کوم حالات د سلیماو یا چې کوم دی د شوګانو هغه وخت ښه و که نه او شوګانې ستاسو وي نو هغه وخت کې تاسو سره کوم کوم اداکارانو هغه وخت کې خو هغه اداکارانو چې دینه وټکي لکه بدر صاحب والله دې وبخي نعمت صاحب دی الله دې ولا ډېر جون ورکي او اسف خان صاحب دی اوس امریکا کې دی الله تعالی دې ولا ډېر جون ورکي ډاکټرانو ښه ماحول وي دا شاهد خان هم پکې و دا هم د هغه وخت اکټرو ډاکټرانو سره د کار کړی و او مطلب دی چې ډاکټران هغه وخت کې چلېده ښه کارونه به کېده یو ورورولي و مینه محبت و اوس وخت کې هغه مینه نشته هغه محبت نشته ځان ځاني ده که یو اکټر راشي خپلو کې به ښه یو فلم کې وي نو یو بال ته کورسی واچي ناس به وي بل بل ته کورسی واچي نوکر به په چترې نیولي هغه چې و نو د حجرې ماحول و مینه وه محبت و په یو بل به خفه کېده نو هغه وخت او دې وخت کې ډېر فرق دی چا چې هغه خلکو سره وخت یې کړي ناشته پاسته ورته کړي دا ولوس مزه نه ورکړي صحیح در ته وایي تاسو جنگیر سره هم ډېر زیات کار کړی دی جنگیر د کمی پای اکټر دی جنگیر خو ډېر ښه اکټر دی اکټر خو هغه داسې اکټر دی که نه چې زه یو خبره کوم چې د شاهروخ خان نه هم ښه اکټر وینو به جنگیری اکټر کیا بات دی در ته وایي تاسو په کومو ډرامو کې خپله ډرامه ډېره زیاته خوښه ده زما خو ډرامې ډېرې کړي دي مطلب یو ډرامه وه معافي د خدایه غواړم کیسر سنوبر صاحب یې ډایرکټر و او یو ډرامه وه کور زما دوزخ امجد نویس صاحب یې ډایرکټر و ډېره ښه وه یو ډرامه ده دا درته ښې ښې ډرامې ښیم چې دا زما د زړه ډرامې وي یو سورنګار و دغه یې ډایرکټر و نهار بډه بیرې صاحب هغه هم ډېره ښه وه باقي دا مرګري چې څومره کار کوي ټول ښه کار کوي
او سیتا کالے زما یو مرګری تاسو به نومورې دلې سیتا ډیر خ سکریپ لیکي هغه سره ما چې ډرامي کړی نو مطلب دا یخه خ ډرامي غم جوړی کړی دي او خ کارونه کړی دي نو بچ کم خ کار ته بخ کار وي او هر سره مهنت کوي صحیح خو دا غم پته نه لګی ډرامي ته بخ شی جوړ کیا بونه چي زین ټیم ال پټین دوانه کار وی نو زین ټیم خ شی جوړ شي هغه ونه چي دا فلمونه یې کړه خ فلمونه مطلب دا چې ونه چي یو فلم ونه شاید خان دی زړګی اخوار شي دومره خ سکریپ دومره دغه هغه مطلب دا چې هغه رنگ لاړو چې څنګه مخ کې اور بل لاړو لاړو پر لاړو زړګی اخوار شي چې ته اوس مو ګورې نو ته به وی چې یار دا فلم ولې پلاب صحیح پلاب نو حالات مخې ته خراب شو که تاسو د بده شی مسلې ما کې غنګامي منګامي شو هغه وجه فلم ډیسټرب شو نو بس الله دې رحم وکړي ځینې ټیم خښې واړو خوري ځینې ټیم د یو ټکی شي وي سوګری سارولې نه خبره ده وای که تاسو چرته اکټر نه وای سبا وای نو که زه اکټر نه وای کنه نو زه نوکر ما په بانک کې ها بانک زما هغه وخت نن تقریبا داسې 25 سال مخکې دینم مخکې زه ومه بانک کې زما 1500-2000 تنخوا وه پلار نوکر کوم او ما هغه نوکری پرېښه مې ویل یاره بس او دا دننه کوم چې دغه ما کې اکټر دی نو هغه به څوک سنبالي هغه نو بس دغه همدغه سرکاري ملازم بومه نو به دغه بینک نو خامخا بینک کې بومه صحیح خپل د خوښې ډیلاک که درته یاد وي یا تاسو وایي چې یار داسې ډیلاک د کمال ډیلاک یاره ډیلاک به درته وایم هم د دې زړګي اخوار شي دې زړګي اخوار شي فلم کې دا شاهد خان چې د پسې ما خپل پلار لیږي که نه د پلار مې نه لیږي زه ورپسې همداسې لاړ شم نو چې لاړ شم نو پلار ما ته وایي چې سړی دشمن پسې ځي که نه نو لا واده خاطې له ځي نو کور کې خو تپوس کوي دومره غټ دشمن دی ته ورپسې یوازې خوش یې نو زه ورته یم د پوری خبرو بابا ګینې ښه برابر ورپسې ورغلی یم خو خدای خبر شه خدای خبر شه چې زړګي په کم زیارت باندې ګوتیږي چې ډس په هغه کوم او کسان زما لګي زما وا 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 نه راته وایي چې شاید سره خو تاسو ډېر کار کړی دی شاید څنګه انسان دی د کروڑونو روپو سړی دی چې د چا والد صاحب لالا سردار خان وی ٹھیک شو د نغری نه خان وی اوسړی کنه او هغه کی ملنګی وی نو دې ته خسړی وای وا وا اکټری دا پخپل زه اکټر خو به اکټری خو هغه چې خسړی سومره دې از په هغه باندې غن کوم د خوده لپاره خبر کوم چې په اکټرانو کې د ټولو نه مالدار اکټر د سلیماګانو مالک خو اخلاقی طور ډیر خسړی دی ما ورته کارونه کړی دي عزیز انسان دی بالکل همیشه عزت را کړی دی او الله دې غیله عزت ورکی بس دغه خبره ورو چې سړی خینو خره چې سړی بد وي بد دی خبره ختمه کله نه چې نشتر آباد خراب شوی دی ډرامې بند شوی دی یا چې کم دی کار کم شوی ستاسو په کار اثر پرې وته یره زه خو به درته ته ووایم مصابر جانه چې الحمدلله اوسه پورې زه دا نه یم چې یو حالات راغلی و زی ذاتی خراب کړی یم لکه هغه سی ډي وه فلمونه هم پکې وکړه سی ډي هم کړې ده اوس یوټیوب ته لګیا یو پکې او گزاره روانه ده پکې نو مړه چې یو شی ټیک رواني نو دروغ پر یاد هم خنه دی الحمدلله د الله تعالی ډېر احسان دی صحیح کم رنگ فلمونه مو ډېر خوښېږي د مینې محبت که د ډزو ډزو نه د مینې محبت فلم خپل انداز وي د ډزو ډز خپل انداز وي او چې یو سکریپ یې هغه په کوم لار باندې رواني که نه نو هغې سره به تا اټومیټک رواني که ته د مینې یو سکریپ وي که نه نو ته به هغې کې ننوځې چې یاره دا دې څه کوي د ایروین څه کوي د ایرو څه کوي نو تا ته به هغه شی کشش به در کوي تا به راکاږي که نه چې یاره همیشه کرکټر سره عوام روانېږي دغسې که د ډزو ډزو شی وي که نه نو هغې به خپلې انګلي هغه شی به جوړېږي ډزو ډزو ته نه بس دا راته وایي چې په فلمونو کې تاسو چې کوم کردارونه کړي دي نو خپل ځان هم په هیرو کې ډېر خوښ دی که په ویلن کې یاره زما خپل خوښ ویلن دی ویلن مې خوښ دی کړي هیرو مې هم کړي دي لکه ما بدر صاحب سره چې کوم فلمونه کړي وو الله دې وبخښي نو هغه هیرو وو بیا شاهد خان دي سره چې ما څومره کار وکړ ولاړ دی نورو ډایرکټرانو سره نو هغه ویلن دی خو هغه ویلن مو هر وخت په ما لګېدلی دی اوس خو زموږ عمر هم د هیرو میرو نه دی خو لکه
دا يرو عمرم لك كمي او دا ويلن كديرم چلي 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 او كان شيطان قيامت پوري بشن دره دوايا كم ينگ كل چه دي طرف ترا تا غواڑی او غي وي چه مونږ اکټر جوړ شو اغي لس کول پکا دي يره زه اول اغي تويم غنا چتا خپل تعلیمونه وکي تعلیم ضروری دی لکه زه بدر ته دا ته رښتیا خبر وکم چې زما تعلیم نشته او زه دا تاسو ته چې ماته خو هر انسان لا تعلیم پکار دی چې هغه تعلیم برابر کی بیا یې سوچو کی چې مان سره جوړی یو کته دی تلار چې ماته نه چې ضایع نشم واه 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 اسنه چې ضایع شم جوندم خراب کم داسې مونږه په خپلم لکه د نور اکټرانو پیسې مونږه ضایع یو دا نور چې سیمت اب جانگیر سیف شولا شاید سیف شولا ارباز سیف شو د دې پیسې باندې ځای خو ځا هغه یو لین دی ورته یو حساب روان دی یوازې خو اکټر چلی نه خامخا ورته سپورټ رور به وی ویلن به دا وی دا اول زمارې ټولو بچو ته دا دغه دی چې اول خدا شوق مګوي خ شوق نه دی وا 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 ولی چې اند ډیر خراب کتاب لري ټول اکټرانو دا خبره بالکل بالکل بل خبردار چې خبره ولدار چې خپل مور او پلار خدمت کوي د مور او پلار عزت کوي خپل تعلیمو کی بیا یې سوچو کی خیر دې کسب کی راری شي کنه واه واه خودی کې سپاتې نه دا غاڼه کی تا غنی ور کی کنه اشربت ختم شوی د بدر سیب د وخت نه او داخلك په پوغخت دی نو پوکی بسوی خو چې زما منینو اول دې راضی نو چې راضیم نه بد بیاری خپ سوچ سمج راشي چیر زلا کار کو ماته مخکل رناخ کاری او کنه زو پتیار تیار کله کسورن کیو ته ما غتر په سم تی جوړ د جون دا سی یادگار لمحه چتا نه هری د جون د فلمي دنیا کې دا لکه دا سی بد ماحول خو الحمدلله اوس پورې نه راغلی چې څومره مطلب کارونه کړی د غم کړی نو لکه دا نو شوې چیر یو ځای کې دو شو دا اردی تور دا راغلی چیرې دې دې کې ریکارډینګ مکه ویل تا کو خو یو ځل په منسره کې شوټینګ کوړو او بدر سی ورا سره فلم نو مو جشن نسیم سیف دی خدای بخي غي ډایرکټر ډیر د ټاپ ډایرکټر ډیر خ ډایرکټر نو هغه بریکو شو دروټه نو هغه داسې دی غرونو مرونو ته چې لاړ شي کنه نو ولته خونیز دی بیا سنه ملاوي ګره نو بل هر اکټر په سر دوه روټه یو پلیټ ترکاری وا نو نسیم سی ویل چې تاسو مخ کې روټه موټه خوري او زه بدر سی و نازو دا مونږ دا غانه کو دا دغه والا غانه و زما د مرګ دا و پتا رډي رهټ غانه ها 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 نو هغه د روټه بریک شو بس دا د دې بریک مو شو بس غانه ختم شو دی روټه خوري روټه خور نو بدر سی رو دغه واغشته دا روټه ترکاری و دا سی غر کمر خواته کیناست وسی شګو کې چې کیناستو نو چې ترکاری کې غره مخنه چیلې او بچی را رو بکری او ورته مخا مخ درې دو ته په خوده تعالی یقینو کې چې هغه یو روټه په یو پتون کې غي په بل په خیلات به په خپل خوړه په کسلات به غره ورکول هغه روټه دا ترکاری دا چې غړ جوړې ته چری غیا خوړلې نه ډیر یو مزایې ماحول هغه دو روټه اخلاص شنو بدر سي ورسو بس کې کنه یار وی دو روټه راکړې یو تو خوړ یو مو خوړ نور نه ملایيږي بیا غیر ویر رال نو ډیر خیو دا کپ ماحول ډیر تاسو ډیر خو خو هستو سره کار کړې بالکل جی داسې ستاران چې هغه د وجه سلیم اگانی آباد وي هغه به تاسو ته یو نصیحت خامخا کړي هغه نصیحت څه نصیحت بو هغه به بدر صاحب دې خدای وبخي امين لا اجي صاحب صاحب خان شو لا نعمت صاحب شو دې له خدای دې عمر ورکی دی با ډېرې پخې خبرې کولې لکه اوس خو ډېر اکټران دغه دي ډایرکټران شو پوری سر ته چل جوړ کړی چې پوری سر ملا ماته کم بس د خپل یو تیکې لپاره دغه سنډا لالې بدر صاحب دی ویل چې پوری سر ژوندې وي نو موږ ژوندې یو چې پوری سر موږ په یو مخ باندې ختم کو خلک وي د چرګې انډې خوره چرګا مالالو نو دا اوس حالات چې دی دا داسې دی چې هغه چرګا لالګي هغه انډې هم ختم شي پوری سر یو فلم جوړ کی بیا ناراضي نو خبره دار چې هغه خلکو به د پوری سر ډیر خیال ساتلو د ډایرکټرانو د پوری سرانو دی ویډي عزت کولو صحیح اوس هم لکه شاید خان دی نو د کی دا د تشتا و چې د هغه اکټرانو سره بدر سیف سره د 15 16 سال کار کړی نو د کی چې کم انګلی نو د هغه اکټرانو دی نور جانگیر سیف شو هغه عمر تر کارونه کړی د اکټران یو اکټرم باندې لري صحیح یو اکټر کا جانگیر سیف دی هغه پخپل زی عزت ته کا جب ګل سیف دی هغه پخپل زی باندې حساب دا ټول اکټران خو ما درته دونه چې شاید خان سړی خسړی دی صحیح صحیح
نره دوی د هغه وخت د سلیماګانو چې کم هیرو غانو یا چې کم داغی د پپرده بر اخکار شو خلکو بچی کی داغی هغه انداز تاسو په ذهنونو کې یاد دی بالکل دا غو تاریخونه دی روړه دا چرته هیریږي اوس د اکټ زاړه اکټر متان سنگ هیریږي هغه زم په ذهنونو باندې راج کړو ترنه نظم جوړونو کې دانن چې زستا مخې تناستم دا د اکټرانو په وجه ناستم کته بدر سیم زم خوخ نه ودا فیلم نه خوخ نه بیا تم چرته راوته هغه خو بچ په سکرین را مخامخ مطالبه مزه در کوله چې راخو ګور داغه با خاموشی بس شو سلیما کی ایکٹر منخ کرے تو خلق کو کلپ پر کو یہ تو پتہ بدر سے بھی انٹری کی واہ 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 دا خبر کم ایکٹر کڑی وہ چیز نیمن سلیما گانے بہ ختمی دا بدر سے بیرو چاورتل تا نہ پس بسنگ چلی مو ناس ورترا دا خبر کیم گ منوال اغه ویل فلم نہ بجوڑی گی و سلیما گانے بنی او چ سلیما گانے نی نو خلق بہ فلم سل جوڑی لکہ جوڑول والے بئی سلیما گانی بنوس دی اختر لس پوری سرانشتا سلیما گانی نشتا لگی بے کم دے کی تو سپیسی بن کا گورا ننتا یو گانیو کی دا گانو را پاس دا لگی ورا دی پاس دا نورو گانو دور راشی نو آغا خوشی خوشی لیٹ شی خو بیا خوی خون مزا ختم شو گان جی سلیما گانی ویو دا پا مردان کی سلیما گانی دی مطلب دا چی شروع کری دی لا پا قوات کی دی نو آغا چی سلیما گانی شروع شکار بزیاتی صحیح نو چې سلیما گانی نی بیا خو سو کار نه کوي خپل پیسې نه باندې کوي صحیح ستاسو د وخت را کول یو جهان مننه زه خو ډیر زیات خوشاله شم چې تاسو په یو وړو کې فرمایش زماره علي دلته ولینا زمارونه بیا وم راز بیا وم راز پښتون یو د یو بل بخیال ساتو او دا خو ستاسو مینه وم سره چې زه تاسو غوښتم بیا هم زه ستاسو شکریا ادا کوم ډیره مهرباني الله دې آباد او خوشاله ساته او په اخره کې ټول مینوالو ته زما د مخه په دواړه لاس سلام ټول دې خدای آباد او خوشاله ساتي پښتنو السلام علیکم ډیر زیات مهرباني تا کالی صاحب ډیر زیات مننه قدرمنو د هغه خلق تی چې دې همیشه مینه شیندلې ده دې همیشه مینه خوره کړې ده دې چا په سي کانزل دې کړې دې چا ته سپکې سپورې نه دی ویلې خو زمو خلق اکثر داسې کوي چې هغه فن خوخی خو فنکار نه خوخی په کار دغه چې مونږ فن هم خو کو فنکار هم خو کو چار چرته اوسې الله مو خوشاله ساته تل بریالي اوسې دلوي الله پامان